Galiba klasa 5'te razaya sandı. O bu bize gugur ya beto. ورم راسه ډیر خپای مې اوسه وکه ماست په غوسه کې خلک طلاق ورکړه دا خو شوی دی چې طلاق به وي خو اوسه وکه مړه دې کتاب پسې وګوره شه شوی کار کې ولاس مو ملایان څو کړو نا تا طلاق شوی دی شوی دی شوی دی خیر دې زه سم نشم کوي اوسه وکه خیر دی اوسه مسالې هر لړ تراو غاسه وکړه بازار را طلاق مات شو اتا څنګه ور کړو ما مې طلاق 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 خو نه دې شوی کنه ورو را دا خو طلاق طلاق نه دی دا طلاق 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 دی